زه درته په دې خبره باندې د الله په کور کې قسم خورم د ټولو نه زیات سوال چې زما نه کېږي هغه په هره لارې هغه دا دی چې زه غلط فلمونه ګورم او زه د لاسته زینا کوم ما ته د دې نه د بچ کېدو لار وښیه د ټولو نه زیات سوال چې زما نه کېږي هغه دقه دی څه وجه ده چې دې د دې نشي وتی وجه دا ده چې په ګناه پسې به ګناه کې کوم سړی چې د دې غلطو فلمونو سره عادت وي دله د هغه وخته پورې خوب نه ورځي چې څوک پورې دا فلم کتلی وي او کوم سړی چې د پردو جنکو سره په رابطو باندې عادت وي دله د هغه وخته پورې خوب نه ورځي چې څوک پورې دا رابطې ډک کړي وي او کوم سړی چې په نشو تماشو کې عادت وي د هغه وخته پورې نشي په ارام کېدی چې څوک پورې نشه تماشا دا نه کړي تاسو ته پته شته چې اوس هسپتالونه جوړ شوي د دې لپاره چې څنګه به ځان بچ کې څنګه به ځان قلارې د فحش فلمونو نه تاسو ته پته نشته اوس دې هسپتالونه جوړ شوي بعضو ځایونو کې ادارې قایم شوي دي نیکانو خلکو ادارې قایم کړي لکه څنګه چې ادارې دي د سګرټو نه د ځان خلاصولو لپاره علاج شته که نشته شته د چرسو هیرون نه به ځان څنګه خلاصېدی لپاره علاج شته د سیدي لپاره هم علاج شته خو ناشنا دا ده چې ولې دا فلم پرېښودل دومره ګران دي شکر وباسه چې ته پکې نه یې اخته یعنې دې پرېښودل یې ګران دي شکر وباسه چې ته په حرامو تصویرونو نه یې عادت یعنې دې پرېښودل یې ګران دي ګورې شکر وباسه چې ته په زنا نه یې عادت یعنې دې پرېښودل یې ګران دي هېڅ معمولي خبره خو نه ده د ګناه غټ عذاب هغه دا دی چې په ګناه پسې به څه کوې ګناه به کې آخره کې به د ګناهونو په دې جال کې ونښړي او مرګ به دله په دقه حال کې راشي چې ته به ګناه کې اخته یې لکه بعضو علماو د بعضو خلکو د زنکدن واقعات بیان کړي بعضو په آخري وخت کې دا مطالبه کوله وایي ماله سګرټ او ماله سګرټ آخرنۍ خبره د دنیا نه دغه وګرځېده وایي ماله سګرټ بعض واقعات بیان کړي دي هغه چې په آخري وخت کې د هغه جنۍ نوم اخلي په کوم باندې چې دی مینو او د هغې سره رابطه زنکدن کې د هغه جنۍ نوم علي مرګ وله په دغه ټیم کې راشي ملک الموت قصه وباسي آخرنۍ خبره د هغه جنۍ نوم کوم باندې چې دی مینو بعض پکې داسې واقعات راغلي دي یو عالم دا واقعه بیانوله چې یو هلک کور کې مور پلار دا خبره کوله چې کور کې و به یکدم ورک شو او موږ پسې ګرځېدو یو ځای ته بل ځای ته پلانې چې شو بیا چې موږ کتو د باتروم ور هغه بند وټاله و ور ټکوه ور کولی ونه شو بیا پسې ور مات کو چې دله څه چل شوی دننه پروت چې ور مات کړ نو هغه یو خو لغړ توغړ و دویم ساعت یې وتې وه دریم موبایل کې لغړ فلم شته څلورم دا لاس یې په دې خپل ذکر باندې پروت و شهوت یې پوره کوه په دې حال کې هغه په عوام کې دننه پروت و په دې حال کې هغه په باتروم کې دننه پروت و ته به ماله څه ګرنټي راکړې وروره چې په دې ګناه کې به تا له مرګ نه راځي ماله به څوک ګرنټي راکړي وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت دا خو هیڅ نفس ته دا پته نشي چې دی به کوم ځای کې مري او نه یو نفس ته دا پته شته چې دی به کوم ځای کې مري دا انسان چې الله یې راپاسي د قیامت په ورځ څه جواب به دی الله له ورکوي اخره خاتمه په دې باندې تاسو ته ما واقعه بیان کړې وه چې په دې سعودي کې او پښتن او د هغه بعض خپلوان ما پېژندي ابو ما پسې راغلو وایي زموږ مسله ده که موږ سره پکې منډه ووایي ما څه مسله ده وایي زموږ مړی دلته د مړو په هغه تراجي کې پروت دی کیسې ډېر اوږد شو د میاشتې نه زیات شو که دا مړی موږ له راکړي او موږ یې وړو پاکستان ته ښه مسله څه ده کاغذونه د هغه برابر دي برابر دي چې کاغذونه برابر دي بیا ولې منع کوي اوس کاغذونه خراب وي هغه منع کوي
ورته کاغذونه برابر دي په دې باندې کیس دی نو مې دا څنګه کیس دی چې دا نه ختمېږي د مرګ سره هغه چې ما معلومات وکړو نو دا هلک چېرته د خدامې سره چې ته رابطه جوړه کړې ده فلپینۍ سره او د هغې خواله ورغلی د زنا دپاره نو څنګه چې د کپړې ویستې د زنا یې شروع کړې ده دغه زنا په دې منځ کې د ساوتې اوس هغه جنین نیوی شوې ده او دی هلته پروت دی مړ دی الله ته مخامخ شوی دی ګورې ښه خو کیس د زنا لا چلیږي په دنیا کې د آخرت کیسونه خو ډېر غټ دي بیا ما سوچ کوم چې دلته د ده دا کیس ختم نه شو د مرګ نه بعد دا کیس به په آخرت کې څه ختم شي هلته به دی الله له څه جواب ورکوي چې دی الله ته مخامخ شي او د اخیري ساه چې دا اخیسته اخیري ساه په دنیا کې هغه د یو پردي ښځې سره دی یو د هغې سره زنا کوله دا ګناهونه وګورئ په ګناه پسې به ګناه کوي په ګناه پسې به ګناه کوي او بیا به پکې مړ شي څومره لوی عذاب دی دغه شان یو عذاب هغه دا دی چې د ګناهونو سره به دې محبت پیدا شي د ګناهونو سره به دې محبت پیدا شي اوس دوه کسان دي د یو ته ووایه ویره ما سره لږ نه ځي وایي چېرته دغسې کې یو ګواهي کولی چې ته لږ ګواهي وکړي زما ډېره غټه مسله پیل کړي هغوی نه مړه دا ته څه دا خو دروغ دي دا زه نشم کولی په دوی باره کې خو وعید راغلی په دوی دپاره خو عذاب خو یې شوی دی زه نه ځم بل ته یې ووایي وایي ته نه ځې ما سره وایي چې ځو دا څه کار دی دا خو 2 منټو کار دی ګواهي ده فرق په دې دوو کې څه دی د دویم دومره ګناهونه کړي دي چې دی د دې ګناهونو سره عادت شوی دی محبت یې ورسره دی د ګناه ورته هېڅ خبره نه ښکاري د اول ګناهونه نه دي کړي د ګناه ورته ډېر ناشنا کار ښکاري چې دا به زه څنګه کوم او دا غټ عذاب دی دغه شان دې ته سوچ وکړئ چې کم سړی ګناهونه کوي د الله په نظر کې بې عزته شي بې قدره شي حدیث کې راځي چې کله یو انسان د الله نافرمانیانې کوي ډېرې او د الله په دین باندې عمل نه کوي د الله هېڅ پروا نه وي بأي واد هلک چې په کومه کنده کې مرداري د الله سره هېڅ کار ونشته زه تاسو دا سوال کوم چې الله پرېښودی نو کامیابي کوم ځای کې ده بیا چې د الله په نظر کې یو انسان بې عزته شو او د الله په نظر کې بې قدره شوې نو تا ګټلي څه دي موږ څومره کوشش کوو چې د علاقې د مشرانو په مخ کې موږ څه شو عزتمن شو باچا صاحب زموږ صفت وکړي مولوي صاحب زموږ صفت وکړي مفتي صاحب په سترګو کې زه غټ سړی شم د پلاني خان په سترګو کې زه غټ سړی شم نو یو سړی د الله په نظر کې سپک شي څومره غټ عذاب دی ومن يهن الله فما له من مكرم او الله چې بې عزته کړي او ذلیله کړي نو څوک عزت نشي ورکولی دغه شان د ګناهونو یو عذاب دا دی چې عزت به دنه الله واخلي د مخلوق په مخ کې خو موږ وایو چې د خالق په نظر کې به ته څه شي بې عزته بې قدره به شي خو د مخلوق په منځ کې به هم بې عزته شي قدر به دې څوک نه کوي لکه اوس یو مجلس دی او ټول خلک پکې ناست دي یو راغی چې هغه په ګناهونو مشهور دی یا غلاګانې کوي یا زیناګانې کوي یا نشې تماشې کوي یا دروغ او دوکې او په دې هر څه کې مشهور چې کله راننوت السلام علیکم وعلیکم السلام کښېنه هلته کښېنه کښېنه هلته څه ولې دې دومره بې عزته هغه بل چې راننوت چې هغه د الله سره رابطه ده او ریکارډ یې صفا دی او د ګناهونو نظر لرې ساتي چې رادننه شو ټول ودرېدو په خیر راغلې دلته راځه هلته کښېنه دلته راځه څنګه یې ښې او دغه چې راغی د دروازې سره کښېناستو بې عزته شرمېدلی دا وجه د څه ده ګناهونه انسان بې عزته کوي په دنیا کې او عزت ټول الله په لاس کې ده نو چې کله ده د الله سره رابطه نشته الله په قرآن کې څه وایي من كان يريد العزة فلله العزة جميعا